بسم الله الرحمن الرحيم درنو لدونکو او ګرونو زده کوونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زبیح الله ظاهر یم د بیولوژي د ښوونکي په حیث غواړم تاسو ته د ولسم ټولګي د بیولوژي مضمون څخه یو زړه راښکونکي او جالبه موضوع تشریح کړم. درنو زده کوونکو، تېره ورځ موږ او تاسې په خپل درس کې مایکروسکوپ ولوستو. د مایکروسکوپ تعریف، تاریخچه او ډولونه باندې پوه شو. نن غواړو چې یوه جالبه په زړه پورې او راښکونکې موضوع تشریح کړو. د دې انځور په لیدلو سره ذهن ته څه درځي؟ نه، دا یوه مڼه ده؟ دا یوه مڼه نه ده، البته دا یوه کوروي یا دایروي حجره ده چې یوه سطحه یا یوه برخه یې ورڅخه لرې شوې. موږ نن غواړو چې په خپل درس کې حجره وپیژنو. د حجرې د جوړښت په اړه لنډ معلومات وړاندې کړو. راځو لومړی د دې لپاره چې حجرې په څو ډوله دي. د لومړي سر نه حجرې په دوو برخو باندې وېشل شوي. د هستې د نه لرلو او لرلو له مخې حجرې په دوه ډوله دي، یو یوکاریوتا او بل پروکاریوتا. دواړه یونانی کلمې دي چې ایو په معنا دی ایو کار یو تا. ایو په معنا دی حقیقی او کاریوتا یا کاریون په معنا دی دننه یا هسته په معنا ده. دویم ډول یې پرو کاریوتا. پرو کار یو تا پرو کاریوتا. پرو په معنا د ساده او کاریون په معنا د هستې، یعنی هغه ژوندي موجودات چې ابتدایي هسته ولري. وروسته په خپل وار سره یو کاریوتا بیا په دوو برخو ویشل شوي چې یو یې حیواني حجرې او بل یې نباتي حجرې دي. که څه هم د حجرې په تعریف کې مولوستي وو چې حجره د ټولو ژوندیو موجوداتو اساسی، جوړښتیز او د دندې د کنټرولولو واحد دی، خو بیا هم حجرات د دندې شمیر، شکل او اندازې له مخې سره توپیر لري. حجره د موقعیت په لحاظ، د دندې په لحاظ او د جسم پر د شکل او اندازې په لحاظ یو د بل سره مختلف توپیرونه لري. درنو زده کوونکو، د دې انځور په لیدلو سره تاسو ته څه په ذهن کې درګرځي؟ آیا ستاسو په ذهن کې دا یو کارتونی دی؟ نه، دا یوه عصبي حجره ده چې د بعضو عصبي حجراتو اوږدوالی آن تر یوه متر پورې رسیږي. همدا اصل په دې انځور کې څه وینئ؟ آیا د دې انځور په لیدلو سره مو په ذهن کې هم مخکې ډول داسې څه ګرځي چې حقیقت نه لري؟ دا د ساپو عضلاتو حجره ده. هم دې ډول که تاسو دې حجرې ته وګورئ، په ذهن کې به مو دا ښکاري چې دا یو سور خال دی، بلکې دا د وینې سره حجره ده. موږ او تاسو په دې انځورونو کې وینو چې یوه حجره د بل سره ډېر توپیرونه لري، هم د شکل، هم د رنګ او هم د جسامت له مخې. همدارنګه که چیرې دې حجراتو ته وګورو، له ورایه به داسې معلومیږي چې هګۍ ده، خو نه، دا د وینې سپینه حجره ده. په همدې ترتیب موږ او تاسې د دې انځور په لیدلو سره یو بل ډول ذهنیت اخلو، خو دا د هډوکي حجرات دي یا د هډوکي د حجرې یوه نمونه ده. په همدې ډول د حجراتو له نړۍ څخه دا د تخمې حجره ده. موږ او تاسې په دې تیرو انځورونو کې ولیدل چې هره حجره له یوې حجرې څخه د شکل، جسامت او اندازې له مخې فرق لري. همدا رقم حجرات د اندازې له مخې ډېر کوچني هم شته او لوی هم شته. د مثال په ډول موږ او تاسې د اوس د ساپو عضلاتو حجرات ولوستل چې 6 میلی متره ته رسیږي، او همدارنګه عصبي حجره چې اوږدوالی
تر یو متر پورې رسیږي. په عمومي ډول که ووایو، د یوکاریوت ژوندیو موجوداتو حجرات لاندې درې عمده برخې لري چې له هغې څخه یو حجروي غشا د پروکاریوت حجراتو له لاندې درېو برخو څخه جوړ شوي چې یوه یې حجروي غشا ده. حجروي غشا د دوی نوم څه دی زده کوونکو؟ بله، حجروي غشا یا په انګلیسي کې ورته سیل ممبران هم ویل کیږي. خیر، اسه ممبران. جزاک الله. سیل ممبران، حجروي غشا سیل ممبران یوازې په حیواني او یوازې نه یوازې چې په حیواني حجراتو کې بلکې په نباتي حجراتو کې هم شتون لري. خو نباتي حجرې سربیره پر دې چې حجروي غشا لري، حجروي دیوال هم لري. نو د نباتي حجرو کې د حجروي غشا سربیره حجروي دیوال هم شتون لري. حجروي دیوال یا سل وال. سل وال دویمه جوړونکي برخه هغه سایتوپلازم دی. سایتوپلازم او درېمه برخه یې هغه هم هسته ده. هسته یا نیوکلیس. په عمومي ډول باندې ایوکاریوتیک حجرات له دې درېو برخو څخه جوړې شوي دي چې یوه یې حجروي غشا یا سیل ممبران سربیره نباتي حجرو کې سربیره پر حجروي غشا، حجروي دیوال هم لیدل کیږي، سایتوپلازم او هسته. د هګۍ را اخلو. هګۍ د یو حیواني حجرې په ډول پرت کیږو. موږ او تاسو وینو چې ایوکاریوتیک حیواني حجرات یا ایوتیک حجرات چې دي له درېو برخو څخه جوړ شوي دي. ګورو چې هګۍ هم له درېو برخو څخه جوړه شوې ده، پوست، سپین او ژیړ یې. ګورو یې دلته یې په خپله ماتیبو مشاهده کیو یې چې پوست یې د حجروي غشا په ډول باندې عمل کوم. د حجروي غشا لاندې که چیرې ګورو دلته سایتوپلازم شتون لري، سپین نیمه پلازما حالت. خو دلته موږ د هګۍ جوش کړی نو ځکه یې جامد حالت غوره کړی. که چیرې یوه خامه هګۍ راواخیستل شي هغه ماته کړی، هغلته حجروي غشا پوست یې حجروي غشا ده چې ټوله هګۍ یې پوښلې، یعنی سایتوپلازم یا سایتوپلازمي غشا هم ورته ویي. تاسې مشاهده کوئ، موږ او تاسې نبات دغه حیواني حجره یا هګۍ په خپله مشاهده کې وو چې له څو برخو څخه جوړه شوې، له درېو برخو څخه. یو یې دغه سپین دی چې دا یو یې پوست دی چې د حجروي غشا په ډول، او بل یې هم دغه سپین کلک مواد یا سپین دی چې که چیرې دا یوه خامه هګۍ وي دا ډېر ښه دی، عینا د سایتوپلازم په ډول باندې ښکاره کیږي. او په داخل د دې کې ژیړ د هګۍ د هستې په ډول باندې لیدل کیږي چې موږ به تاسې وینو. ومو لیدل چې هګۍ د حیواني حجرې په ډول باندې له درېو برخو څخه جوړه ده. پوست یې د حجروي غشا یا سیل ممبران، سپین یې چې دلته معلومیږي دغه سپین دا د سایتوپلازم، او ژیړ د هګۍ د هستې په ډول باندې یا د هستې په ډول باندې کشتون لري. حیواني حجرات یا ایوکاریوتیک عیناً په همدې شکل له درېو برخو څخه جوړ شوي دي. پلازمایي غشا لري، په نباتي کې سلوال یا حجروي دیوال هم شتون لري، وروسته سایتوپلازم دی، وروسته هسته شتون لري. تاسو ولیدل چې د هګۍ سپین پوستکی حجروي غشا، سپین یې سایتوپلازم، او ژیړ یې چې دي هغه هسته ده. راځو لومړی حجروي دیوال ته. نباتي حجرې د سربیره پر دې چې حجروي غشا لري، حجروي دیوال هم لري. حجروي دیوال یو کلک سلولوژي دیوال دی چې د هغې په واسطه نباتي حجره احاطه شوې وي. سلولوز یو 15 قیمته قند دی، مړه مواد دي د سایتوپلازم څخه ترشح کیږي یا څڅول کیږي. په عمومي ډول باندې حجروي دیوال له درېو برخو څخه جوړ دی یا په درې ډوله دی.
چې لومړنی دیوال یا پرایمری وال ورته ویل کېږي، دویمی دیوال یا سیکنډری وال، او همدارنګه منځنی دیوال یا میډل لمیلا، چې د دوو دریو له یو ځای کېدو څخه یو کلک حجروي دیوال جوړیږي. ورپسې حجروي غشا ده. د ټولو ژوندیو موجوداتو هغه که نباتات دي که حیوانات دي، حجرې د حجروي غشا یا د یوې نازکې پردې په واسطه باندې احاطه شوي، یعنی د سایتوپلازم په داخل کې ټول محتویات یې د یوې نازکې پردې په واسطه باندې احاطه شوي دي. دې پردې ته حجروي غشا یا پلازمایي غشا هم ویل کېږي. حجروي غشا د شحمو او پروټینو له دوو طبقو څخه جوړه شوې ده چې د نیمه قابل نفوذ خاصیت لري، او د دې تر څنګ چې سایتوپلازم او داخل مواد یې احاطه کړي، د حجرې او بیرونی محیط ترمنځ ارتباط هم قایموي. د مثال په ډول څه کوي زده کوونکو؟ بلکل، یو دا چې حجره یې احاطه کړي، دوهم د حجروي غشا په واسطه باندې د حجرې ترمنځ رابطه او د محیط ترمنځ رابطه څه ده؟ بلکل احمده، ماشاءالله، دا د حجره موادو د انتقال دنده هم پر غاړه لري. مثلا د غازونو تبادله، د غذایي موادو اخیستل د حجرې د غشا له لارې ترسره کیږي. دریم، سایتوپلازم. د سایتوپلازم اصطلاح ټولو هغه کوچنیو ژوندي جسمونو ته کارول کیږي چې د حجروي غشا او سایتوپلازم ترمنځ پراته دي، او داسې تعریف شوی سایتوپلازم نیمه شفاف، کلویدي او غلیظه ماده ده چې د هستې او حجروي غشا ترمنځ پراته ده. ځوانانو، تاسو ته موږ په نن درس کې وویل چې حجره د څو برخو څخه جوړه شوې. که چیرې د ایوکاریوتیک حجرې پوښتنه څوک درڅخه وکړي یا دا سوال تاسو ته راشي، تاسو به یې په ځواب کې څه وایئ؟ ماشاءالله، آفرین. له دریو برخو څخه احمد لومړنۍ برخه یې، بلکل حجروي غشا. فاطمه دویمه برخه یې، بلکل سایتوپلازم. قاسم دریمه برخه یې څه ده؟ بلکل هسته. داود، هسته. کچیر وګورو، هسته د لومړي ځل لپاره په 1314 میلادي کال کې د سکاټلینډ ډي په رابرت براون له لوري کشف شوه. ګرد او غلیظ جسم دی، معمولا د حجرې په منځ کې ځای لري. د حجرې ټول بیولوژیکي فعالیتونه کنټرولوي، او همدارنګه د ارثي خواصو په انتقال کې عمده رول لري. انشاءالله چې زده کړې به مو وي. راځو د پوښتنې په برخه کې. زه بیا هم د تکرار په ډول یو دوه پوښتنې له تاسو څخه کوم، چې که چیرې په کانکور کې تاسو ته یو سوال راشي یا یو ښوونکی له تاسو څخه سوال وکړي چې هسته د لومړي ځل لپاره د کوم پوه له لوري کشف شوه. بلکل، ماشاءالله، سکاټلینډي پوه رابرت براون له لوري. نور نو تر بلې جلسې پورې ښه وخت. الله تعالی مو سرلوړي او بریالي لره.